زموږ ډېر مشران سرکرده مشران هغه شهیدان سوي دي، اسیران سوي دي. بعض یې تر اوسه پورې ورک دي، لکه استاد یاسر مرحوم رحمه الله. هېڅ د ژوند او د مرګ درک یې نه معلومیږي. بعضې مو په زندانونو کې په مظلومیت کې شهیدان شوه چې خپلې کورنۍ ته یې قبر نه دی معلوم. دا قربانۍ، دا تکالیف، دا زحمتونه، دا موږ د څه دپاره کوي؟ دا موږ په افغانستان کې د اسلامي شرعي نظام او د افغانستان د ازادۍ او استقلال دپاره او د افغانستان د پرمختګ دپاره ګاللي وو. نن چې موږ تاسو ته اسلامي او شرعي نظام په لاس راکول سوی دی او الله تعالی راته سپارلی دی، موږ تاسو ډېر دروند مسؤلیت پر اوږو لرو. موږ تاسو باید کوشش وکړو چې دغه نظام چې په داسې قربانیو زموږ ستاسو ولاسته راغلی دی، زموږ د اعمالو په وجه، زموږ د کمزورو اقداماتو په وجه یا زموږ د نورو مشکلاتو په وجه خدای نکرده دا نظام کمزوري نسیخي او دا نظام مو یا د لاسه ونوځي او یا مشکلات رمو په مینا د ګلونو زکات ورکړلو مونږ د انقلاب کې د سرونو زکات ورکړلو. د اذان نیوز محترم لیدونکو السلام علیکم. کابو 2 میاشتې وړاندې داسې راپورته شول چې ګنې استاد یاسر ژوندی ده او هغه د پاکستان په یو جیل کې ساتل کیږي. د ډاکټر کریم تڼیوال په نوم یو نفر چې ادعا یې کوله چې د دوبۍ د استخباراتو سره یې د شخصي تعلق له مخې دا معلومه کړي چې استاد یاسر ژوندی ده او هغه د پاکستاني استخباراتو له لوري ژوندی ساتل کیږي. وروسته دغه خبره یو څه نوره هم پراخه شوه. خبره ان د حکومتونو او رسنیو تر کچه ورسېدله. په دې اړه مختلف تحلیلونه وړاندې شول. چا ویل مړ ده، چا ویل ژوندی ده، چا ویل دا خبر بې اساسه ده. خو له هغې وروسته چې دغه موضوع راپورته شوه، د افغانستان او پاکستان اړیکې ډېرې سره خرابې شوې. د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر حنا رباني افغانستان ته سفر وکړ. په پوله د دواړو ملکونو ترمنځ ستونزې رامنځته شوې. په سپین بولدک کې د دواړو لورو ترمنځ جګړه وشوه. له هغې وروسته د پکتیکا په ډنډ پټان ولسوالۍ کې هم د دواړو لورو ترمنځ خته وشوه او افغان حکومت چې هغه سړک د کرښې نږدې خواته تېراوه، پاکستاني لوري یې ممانعت وکړ. خو افغان حکومت مقاومت وکړ، وروسته جګړه رامنځته شوه. همدارنګه پاکستان ګڼ شمېر افغان مهاجر ونیول. هغه یې وځورول چې د ښځو او ماشومانو په ګډون پکې ګڼ شمېر سپین ږیري او مریضان هم وو. د دغه پیښو په منځ کې د استاد یاسر موضوع بیرته هیره شوه، لکه څنګه چې پخوا هیره شوې وه. ان د امریکا غږ ډیوه راډیو خو داسې راپور هم ورکړ چې ګنې د افغانستان د لوړو زده کړو اوسنی وزیر شیخ ندا محمد ندیم د استاد یاسر سره غږېدلی ده او استاد یاسر ورته ویلي دي چې دا د پاکستان اپټاباد کې نږدې په یو کور کې ساتل کیږي او ژوندی ده او تر یو هفتې پورې به افغانستان ته وسپارل شي. خو دغه خبر له دې رسنۍ څخه پرته بل هیڅ کومې رسنۍ هم خپور نه کړ. د استاد یاسر زوی عمار یاسر هم په دې اړه څرګندونې وکړې. هغه ویلي و چې له کریم تڼیوال سره یې اړیکه نیولې وه. هغه څوک چې لومړي ځل یې د استاد یاسر د ژوندیتوب راپورونه راپارولي وه. عمار یاسر وویل نوموړی پر خپله خبره پوره باوري ده او دا یقین لري چې استاد یاسر ژوندی ده او په پاکستان کې ژوندی ساتل کیږي. د استاد یاسر زوی وویل چې دغه خبره یې د افغان حکومت سره شریکه کړې ده. خو وروسته تر هغې چې د دواړو لورو ترمنځ دغه مشکلات رامنځته شو، دا خبره هماغسې پاتې شوه. استاد یاسر په تیره تنظیمي دوره کې د استاد سیاف معاون و. استاد سیاف چې د اتحاد اسلامي پر نوم یې تنظیم درلود، دا هیله یې درلودله چې ټول تنظیمونه راغونډ کړي او تر یو چتر لاندې یې کړي. خو هغه څه چې ترسره شو هغه د دې هر څه مخالف و. هغه تنظیمونه چې د ده تر چتر لاندې راغونډ شوي وو بیرته ورسره وپاشل شول او د دې پر ځای چې دغه تنظیمونه سره یو ځای شي، یو بل تنظیم هم رامنځته شو چې هغه د اتحاد اسلامي په نوم و،
چې مشري یې د استاد سیاف په غاړه وه. سیاف په عربي ښه پوهېده. هغه د عربانو څخه ډېرې مرستې ترلاسه کړې. استاد یاسر د هغه معاون و، خو کله چې په افغانستان امریکایانو یرغل وکړ د دواړو لارې سره جدا شوې. استاد سیاف د امریکایانو څخه د میلیونونو ډالرو په منلو د هغوی ملګری شو، د هغوی سره یو ځای شو، خو استاد یاسر د هغه په مقابل کې ودرېده. استاد یاسر وروسته د افغانستان اسلامي امارت د فرهنګي چارو کمیسیون مشر شو. د استاد یاسر په وخت کې فرهنګي چارو کمیسیون ډیر پرمختګ وکړ. د لومړي ځل لپاره صوتي، سمعي او بصري تبلیغاتي مواد خپاره شول. همدارنګه د الاماره په نوم ویبپاڼه چې د افغانستان اسلامي امارت خبرونه او اعلامیې به پکې خپرېدلې پر لیکه شوه. هغه ویناوې چې په دغه وخت کې استاد یاسر کړي وي او د کیسټو یا هم سیډیانو په شکل نشرېدلې په ځوانانو زیات اغیز وکړ، او هغه ځوانان چې نن په اسلامي امارت کې فعالیت کوي زیاتره یې د هماغو بیانونو د اورېدلو له امله دغه صف ته مخه کړې ده. د استاد یاسر خبرې صحیحې، فصیحې او پر وزن برابرې خبرې وي. د ښاغلي استاد یاسر دغه ویناوې له افغاني کلتور سره برابرې وي. له همدې امله یې په افغاني ټولنه کې پراخ انعکاس ومونده او د استاد یاسر دغه ویناوې تر ډیره مشهوره سوې. استاد یاسر د افغانستان او پاکستان ترمنځ په پرتې قبایلي سیمه کې اوسېده، خو کله چې هلته هم حالات سخت شو استاد یاسر د پاکستان په پیښور ښار ته مخه کړه. څرنګه چې استاد یاسر یو پیژندل شوی شخصیت و او د نورو طالب مشرانو پر خلاف یې څېره او قواره په رسنیو کې ښکاره شوي او په هر ځای کې پیژندل کېده، نو له همدې امله پاکستاني پوځ هغه پیدا کړ، ویې نیوه. د لومړي ځل نیولو څخه وروسته پاکستاني پوځ هغه امریکایانو ته وسپاره او امریکایانو افغانستان ته راوړ او هل په بګرام زندان کې بندي شو. خو وروسته طالبانو د یو برمتي په مقابل کې استاد یاسر سره له نورو ملګرو بیرته له بند آزاد کړ. استاد یاسر بیرته د جنگ ډګر ته لاړ او د شته نظام پر وړاندې مقاومت پیل کړ. هغه یو ځل بیا د پاکستاني پوځ لخوا ونیول شو، خو دا ځل نیول یې د نورو څخه متفاوت و. د پاکستان له جیل څخه به تر ډیره په شخصي او یا هم په پټه ډول د استاد یاسر کورنۍ خبرېدله چې استاد یاسر ژوندی ده. خو تر یو څه وخت تېرېدلو وروسته د استاد یاسر له کورنۍ سره یې اړیکه پرې شوه او کورنۍ ته یې چې پخوانۍ اړیکې په لیک لیږلو ټینګې وي کوم لیک رانغی. وروسته یو بندي آزاد شو او هغه وویل چې استاد یاسر وژل شوی ده. وروسته دغه خبره مشهوره شوه او ان تر رسمي دریځه هم ورسېدله چې په رسمي ډول دا تصدیق شوه چې اسلامي امارت مخکښ غړی او ویناوال استاد یاسر شهید شوی ده. خو د مرګ هیڅ کوم ثبوت یې وړاندې نه شو چې واقعا استاد یاسر وژل شوی ده او که نه، او که وژل شوی یې مړی یې چیرې ده. وروسته تر هغه چې د قطر دفتر پرانیستل شو د استاد یاسر زامنو کورنۍ قطر ته ولېږدول شو او کله چې اسلامي امارت د دوهم ځل لپاره کابل ونیوه نو د استاد کورنۍ هم بیرته افغانستان ته راغل او اوس په افغانستان کې اوسیږي. خو تر اوسه دا دقیقه معلومه نه شوه چې ګواکې استاد یاسر ژوندی ده او که رښتیا هم شهید شوی ده. خو هغه راپورونه چې ترلاسه کیږي او هغه شکوک چې موجود دي واقعا د استاد یاسر د ژوندیتوب شاهدي ورکوي، ځکه تر دې وړاندې د افغانستان د دفاع پخوانی وزیر ملا عبیدالله خون هم په پاکستاني زندان کې شهید شوی و. کله چې هغه د پاکستاني فوج لخوا نیول شوی و نو د شهادت سره سم یې کورنۍ خبره شوه، خو د استاد یاسر موضوع همداسې ګونګه پاتې ده او تر اوسه یې د مړي او ژوندي پته نه ده لګېدلې. استاد یاسر پر پاکستان بار بار غږ کوو چې د امریکا د ګټو لپاره دی خپل مسلمان هیوادوال او همدارنګه مسلمانان نه ځوروي. همدارنګه یې په ښکاره پاکستان ته ویلي وو که چیرې خپل دغه اوسني سیاست ته دوام ورکړي نږدې به داسې ځوانان هم په پاکستان کې پیدا شي چې د پاکستان د دغو سیاستونو پر وړاندې به ودرېږي او بیا به خپله پاکستان ته سرخوږی جوړ وي. استاد یاسر له اره د بوردګ ولایت د اوسیدونکی و. د هغه خپل نوم زمرک و چې وروسته په استاد یاسر باندې مشهور شو.